غلام خان بندر چې نږدې دوه اونۍ وړاندې د باروړونکو موټرو لپاره پرانیستل شو، اوس یو شمیر خوستي تجاران په زراعت ریاست نیوکه کوي چې په یوه او بله بهانه یاد ریاست د دوی مالونو ته زیان رسوي. دوی وایي چې د کرنې ریاست چارواکي ورڅخه سرټیفیکیټ غواړي، خو پاکستاني لورای لا دا مله دوی ته سرټیفیکیټ نه ورکوي چې ګواکې دغه لا د تجارت په اصولو نه ده برابره شوې. دغو تجارانو له ژمن سره په خبرو کې وویل چې له څو ورځو راهیسې د زراعت ریاست د کمزوري مدیریت له امله یې میلیونونه افغانۍ زیان لیدلی دی. اوس موټر وچ پشه کوو درې ویسه ځای چې زراعت ولې اوس دا پلمه وته کې چې اسناد نه لرم ته سرټیفیکیټ موږ پاکستان سرټیفیکیټ موږ څه کوو موږ افغانۍ موږ خپل مو دته چې کوا کنه دا پرمیش ته موږ کوي ته ډاکټر یې ډاکټرون ته کنه مو چې کوا چې خرو به شړای یې ختمه وا نو مو دا سبزی ګاډي خو بيخي په یو قانون کې نه درېږي کوم ملک ویلول دي خو دغه لار نه موږ ته سرټیفیکیټ پرشنه روکي پاکستان چې دغه لار ترانزیت نه دو اوس په دا کې یمون دل تا دا پرچه غوړي چې دا پرچه رولا پرچه ولته موږ ته روکي نه مولونه درې یوړه ستون دا په زارات کې دورړه درات تر اسات موږ ته ځان روکي چې مولا فریک دی وروړه. آخوا بیا د سوداګرۍ او پانګونو خونه محصول اقتصاد پوه نواب امیرزی لجمن سره په خبرو کې ځینې مافیایي کړۍ چې زراعت ریاست هم پکې شاریک بولي د غلام خان تجارتي لار لپاره ګوښوونکي یادوي او د دغو کړیو د مخنیوي غوښتنه کوي. نوموړی وایي چې کرن ریاست د غلام خان بندر د بدنامولو لپاره یادو کرنو ته مټې ورکړي. دغه احکام لاندې د هر سوداګر سره معامله وکړه او په هر موټرې پیسې واخیستې، لیکن زه اوسې تاسې تلویزیونه غایف کوم چې زه شواهد در باندې لرم ته خوشتوال دې ته مجبوروې چې باید سرټیفیکیټ یې نامه لاندې تا سره ځان ته قرارداد وکړي او کړای دیم دی که شواهد یې غواړم در کوم که سوداګر غواړم چې درته ووایي چې احکام امیرزی واخیستل او د احکامو لاندې معامله ده وکړه چې مال مې درته راوړ سرټیفیکیټ سره ته یې په څه شي مینه کوې څه د یو میز او چوکۍ نه یو عمر نه بل شی لري. خوست کې د زراعت ریاست مسؤلین بیا دغه تورنه بې بنسټه بولي او وایي چې ځینې تجاران د خپل شخصي ګټو په نظر کې د نیولو په مخه یاد ریاست تورنوي. دوی وایي چې د سرټیفیکیټ د نه درلودو په صورت کې هیڅ تجار ته د مالونو اجازه نه ورکوي چې خوست ته یې راوړي. زموږ هدف دا دی چې قانون باید تطبیق زراعت ریاست په همدې باندې مکلف شوی مونږ ته د سرټیفیکیټ راوړي دا چې یو شرکت دوه شرکت نه راوړي سرټیفیکیټ دا د دوی خپله ستونزه ده نور شرکتونه سرټیفیکیټ راوړي د مافیا د نیولو لپاره دلته په ولایت کې امنیتي ارګانونه شته دي عدلي او قضایي ارګانونه شته دي رسما د درخواست وکړي چې موضوع وڅېړل شي په خوله باندې هېڅ شی نه کېږي یو یې وایي چې ته مافیا یې یو یې وایي چې هغه مافیا ده بل مونږ خو هغه اصل مافیا ورته ده هېڅوک یې لیکلی سند نه راکوي چې پلانۍ د پلانۍ زوی دا شرکت مافیا ده یا زمون کار د شرکت دی د سرټیفیکیټ سره زمون کار دی منځي اختلافات کې نشته. لا تیراتو لسو کالو رئیس د غلام خان بندر د ترانزیټي کې دوه پاړه په داخل د هوا د ولګاونډي پاکستان سره خبرې روانې وي چې نیک د دوه ونې وړاندې یاد لار د باروړونکو موټر پر مخ پرانیستل شو او لا دواړو خو څخه په مالونو بارو موټر تګ راتګ پیل کړ.